نن هغه عظیمه ورځ ده چې په دې باندې د حضور مبارک علیه الصلاۃ والسلام ولادت باسعادت شوی او د موږ لپاره عظیمه ورځ ځکه ده چې نن زمونږ د درود شریف چې کم ختم دی هغه اختتام ته ورسېدو. کم درود شریف موږ ته رالیږلی شوی دی په زرګاو میسیجونو کې او په کروڑونو کې او په عربونو کې کم درود شریف رالیږلی شوی دی، او چې په دې کې زه به دام عرض کوم چې زمونږ ټی وی پروګرام ته کم راځي، د دې نه علاوه زمونږ چې کم ګروپونه جوړ دي د درود شریف، دا ټول چې کم د درود شریف مونږه شماره کړې ده هغه مونږه ویلې دی او هغه مونږه جمع کړې دی، هغې کې ګڼ شمېر درود شریف دی. خو یو څو میسیجونه زه اخیستل غواړم. خو زه وایم چې د درود شریف میسیجونو کې مونږ سره ظفر مور هم 1500 ځلې ویلې دی، او دینه علاوه مونږ سره ګڼ شمېر د پېښور نه 3000 ځل، 5000 ځل، 500 ځل، 3000 ځل، 20000 ځل، دا ګڼ شمېر میسیجونه راغلي دي. خو دوستانو چې کوم درود شریف ویلې شوی دی، تاسو سوچ نشئ کولای چې زمونږ د نن د درود شریف چې کوم تعداد دی دا په څومره کثیر تعداد کې ویلې شوی دی. الحمدلله هغه درود شریف 1 کرب اور 95 ارب او 50 کروڑ ویلې شوی دی، یعنی داسې ویلې شوی چې 195 ارب درود شریف ویلې شوی، 195 ارب او 50 کروڑ درود شریف ویلې شوی دی. او بیا زه ویل غواړم 1 کرب او 95 ارب او 50 کروڑ درود شریف ویلې شوی، او دا هغه درود شریف دوستانو چې موږ ته کم را رسېدلې د میسیجونو د ګروپونو او د ټی وی په ذریعه باندې، دا هغه درود شریف دی. بعضې هغه خویندې چې چاله میسیج نشته، بعضې هغه خویندې چې چا واټساپ نشته، بعضې هغه خویندې چې چا کال نه دی میلاو شوی، بعضې هغه فیملیز چې موږ ته د درود شریف رسایی نه ده شوی، هغه هم په کربونو تعداد کې هغه موجود دی. خو چې کم موصول شوی دی نو 1 کرب او 95 ارب 50 صدپاسه او صدکم 50 کروڑ درود شریف ویلې شوی. الله کریم دې قبول، مقبول او منظور فرمایي.